اته دیش کلن محمد ولی نوری د تیرو اتلس کلن رئیسی د بیلابیلو ماران او پنیونه او روزنه بوخدی نو موړی د محل په خپل کور کې لسکونه ماران ساتي. محمد ولی وایي مارنیونه ورته اسانه ده او په خپل ژوند کې د ډیرو غټو او خطرناکو مارانو سره مخ شوی. خود وځله د مارنیونی په وخت کې مارانو ډیر سخ چچلی دي. یو ځل دا غلندی چې ولم دا درو د نور لندې ز ډیر ټینګ خوش کړل ما ته مرګ ته ورسول او یو وخت په شاغه کې دا کوفه مار ورته وایي دا کوفه مار میره اخسی په دغه راستا ګوته ولم داس په ډبره ناسوم لاندې را شو وکړم هغه ډیر ټینګ خوش کړل. محمد ولی وایي په کندهار کې تر 300 ډبل زیات ماران ژوند کوي. د خبره کې دولت د او نورو مارنیونکو ته د روزنی فارمونه جوړ کړي د زهرو د راټولونې څخه به کافي عاید ترلاسه شي. خلک یوازې په دې کې سره کوم ماشینان ورته جوړ کړي دي هغه دې کوم دغه چې مواد هغه پرستلی شي ځکه په کندهار کې نشته. په دې نشته چې خلکو دې ته پاملرنه نه ده کړې اوس موږ ته ماشین یو داسې شی یو څوک نشته دغه وکړي موږ هم کولی شو چې وباسو د دې څخه یو شی وباسو یو قسم دغه جنجي جوړ کړو. په عین وخت کې د کندهار د کرنې او مالداري رئیس سید حافظ الله سیدی وایي تر اوسه ورته هیچا د مارانو د فارمونو د جوړېدو غوښتنه نه ده کړې. که دې غوښتنه سمه ده دې موږ ته خپل درخواست راکړي موږ وزارت زراعت ته به خصوصا د طبیعي منابع ریاست ته به د دې ته درخواست واستو د غوښتنه به موږ ته ورسو. د هیواد په کچه هرات لومړنی ولایت دی چې پکښې د مارانو او لړمانو د زهرو د تولید فارمونه جوړ سوي او په لومړي ځل یې نیم کیلو زهر بهر ته صادر سوي. د مارانو زهر په نړیوالو مارکیټونو کې لوړ قیمت لري او له همدې زهرو څخه د درملو د جوړېدو لپاره کار اخیستل کیږي.